یو له هغو نیوکو څخه چې د طالبانو حکومت ورسره مخامخ دی د افغانستان له پخوانیو امنیتي ځواکونو سره د دغه ډلې تاوتریخوالی او ناوړه چلند دی. د دغو پوځیانو یو شمېر له همدې کبله له افغانستانه وتلي دي. واصل شاهین پخوانی افغان سرتیری چې اوسمهال په ایران کې ژوند کوي وایي چې د طالبانو د انتقام له امله یې افغانستان پرېښود. په روزانه ډول ډېر تشویش وي، ډېر ورسره په تشویش کې یو، په همدې یو چې هره ورځ چې د خوبه پاڅېږو نو په دې فکر کې یو چې نن به مو د مامورانو لخوا نیول کېږو او افغانستان ته به ډیپورټ کېږو، سبا به نیول کېږو افغانستان ته به ډیپورټ کېږو. بلخوا یو شمېر پخواني افغان سرتېري وایي چې د امریکا په مشرۍ نړیواله ټولنه له ترهګرۍ او طالبانو سره په جګړه کې د افغان ولس په ځانګړې توګه د امنیتي او دفاعي ځواکونو سرښندنې له پامه غورځولې. ټول هغه تړونونه یې چې لاسلیک شوي له پامه غورځولي او دوی یې یوازې پرېښودل. د ناروې یو سرتېری ستیب جاسن چې په افغانستان کې دنده ترسره کړې وایي چې له بده مرغه زرګونه سرتېري چې د جمهوري نظام د دفاع په لومړۍ کرښه کې دنده ترسره کوله نن ورځ په ډېر بد حالت کې ژوند کوي. د افسوس خبره خو دا ده چې د امریکا متحده ایالاتو په ګډون اکثره لویدیځو هیوادونو افغان امنیتي ځواکونه له پامه غورځولي، خو هغه بهرني ځواکونه چې په افغانستان کې یې دنده ترسره کړې په دې حالت ډېر ښه پوهېږي. زه فکر کوم چې داسې کسان شته چې هغوی کولی شي له افغان ځواکونو سره په یو ډول مرسته وکړي. په دې وروستیو کې نړیوالو بنسټونو د طالبانو د ناوړه چلند په اړه راپورونه خپاره کړي او ویلي دي چې د طالبانو د مشر عمومي بښنې په بشپړ ډول د انتقاد وړ دي او د طالبانو دا حکم په سمه توګه نه دی پلی شوی. زمان سلطانی د بښنې نړیوال سازمان وایي چې دوی د امنیتي ځواکونو د پخوانیو غړو د ځورونې او بېعدالتۍ او وژنې ډېرې پېښې لیدلې دي. ما میبینیم کې اعضای نیروهای امنیتي به صورت فراقانونی مورد اسکری قرار میگیره، مورد شکنجه قرار میگیره و در مواردی با ناپدید شدن اجباری روبرو میشن. په ورته وخت کې د پوځي چارو یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې په افغانستان کې د طالبانو د ډلې له واکمنۍ سره د دغه هېواد ټول اتباع د دغه واکمنې ډلې له ناوړه چلند سره مخامخ دي. محمد نعیم غیور امریکا غږ ته وویل چې طالبانو د ټولو بشري او اسلامي اصولو خلاف د پخوانیو پوځیانو وژلو، بندي کولو او شکنجه کولو ته دوام ورکړی دی. با کمال تاسف که امارت طالبان خلاف تعهدات بین المللی، خلاف قواعد حقوق بشری اسلامی و بین المللی و همچنان خلاف آنچی که به نام فرمان امیرالمومنین خود یاد میکنند، اینا خلاف از او هزارها فرزندان مردم افغانستان که در صفوف قوای مسلح هم از اردو، پلیس و امنیت ملی بوده و انواع و اشکال مختلف مورد عمله قرار دادند. دا په داسې حال کې ده چې د طالبانو د حکومت ویان زبی الله مجاهد د نړیوالو بنسټونو راپورونه بې اساسه بللي او ویلي دي چې په ټولیزه توګه د عفو فرمان عملي شوی، خو بیا هغه د ځنو شخصي او نامعلومه انتقامونو قضیې رد نه کړې. غورځنګ د امریکا غږ واشنګټن.